لگ می آخر دیدن تا پرک دی یاد گل پشان زوانی تور لها توڑین وقت گل پشان زوانی کا تور لها توڑین پزوانا زوانی خزن راغلو محمد نبی لا دنیا کڑی ہجرتون یا محمد نبی لا دنیا کا کڑی ہجرتون والله چې د مرګ نوي یا بیلتون ظالم تر باندې وکړل گزارونه زار بیلتون ظالم تر باندې کا وکړل گزارونه یاد روشن میاشکران لړی اوس به اختر کې غاړه یا چاته ورکوم زار اوس به اختر کې غاړه کا چاته ورکوم یا زمونږ محفل په مرگی ظالم رانا جودا کړلو علام یا مرگی ظالم رانا جودا کړلو علام وای دا جنازه ناسا پراغلو تخلی کسوی فریادون وناسا پراغلو تخلی کسوی فریادون زمد زړه وینې ساسي له خفګان خلکا محمد نبی جانان متلې له دنیا نه خلکا محمد نبی جانان متلې له دنیا نه خلکا لګي سر کړی مقبره کې د مخلی تو تایا را راغلی دین وخت د مخلی تو تایا را راغلی دین پچنا زای پیړه مکړی
مخلی تو باندې کازړ ټکو راوم زرد مخلی تو باندې کازړ ټکو راوم یا لکد یار آخر دیدن دی بیا بوانشی کا ذاتر شی کلون یا بیا بوانشی کا ذاتر شی کلون یا پجانان تاسی قبر جوړ شوی ارشاد الهور سیوا اڑیسل گئی کوام ارشاد الهب سیوا اڑیسل گئی کوام سحر وقت اعلان وشو محمد نبی جانان میں کاتور لہا توڑین محمد نبی جانان میں کاتور لہا توڑین یا زمون پا خیال خاطر کی چه دے با اخلی لا دنیا نروستون وقت چه دے با اخلی لا دنیا نروستون وار بچی یتیمان شول مرگا ظالم استا پری کارا حمرت لنا مرگا ظالم استا پری کارا حمرت لنا زمد زڑنا ویندی ساسی لخفکان خلقا محمد نبی جانان میں تلیل دنیا نہ خلقا محمد نبی جانان میں تلیل دنیا نہ خلقا आवाज وړاندې کوي په ډېره مینه جناب زینت الله فایز د دې ښکلي کلام شاعر دی ارشاد الهام او د کلام دپاره فرمایش کړی دی جاوید نبی امتیاز الحق او محمد ستار ریکارډینګ ارزینت اسلامی سټوډیو انجینیر حضرت مولانا محمد صالح حاکیار والسلام